د لوی لارې مسافره په دیدن موړ شوې که مخ بیا درواړومه د ماښام مونځ دې قبول مشه دیدن دې پرېښود د ایمان کوي سوالونه السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. قدرمندو کتونکو میا ایاز احمد ما د میا ټي وي د وی بل نوې خبرونه سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. قدرمندو کتونکو د میا ټي وي مقصد د میا ټي وي مرام او مقصد دا دی چې مونږه ستاسو سره هغه کتونکي هغه خلک معرفي کو کم خلک چې په پښتو ادب باندې د پښتو ژبې لپاره کار کول غواړي. زمونږ ټول عمر کوشش دغه وي. قدرمندو کتونکو نن یو ځل بیا مونږه حسد مات ګډ کوشش دی د صابر باچا ثوابیوال صاحب سره ناست یو د یو بل خبرونه چې ډېر په ګڼ شمېر تعداد کې مسافرو وطنوالو او ډېرو زیاتو خلکو کتلې وه او د هغې همدغه غوښتنه وه چې تاسو د صابر باچا ثوابیوال صاحب نه یو پروګرام بل ریکارډ کړئ. نو نن یو ځل بیا د صابر باچا ثوابیوال سره ناست یو. صابر باچا ثوابیوال صاحب مسافرو یو تېره خپرونه ډېره زیاته خوښه کړې وه. د هغې دپاره به کوم الفاظ تاسو وی د مسافرو به په کومه طریقه باندې تاسو شکریا ادا کوئ؟ اول عزتمندو مینوالو السلام علیکم. زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم. موږ خو داسې نه ګڼله، موږ خو یو معمولي غونډه کې یو ویډیو کړی و او هغه مسافرونو دومره خوښه کړه چې موږ یې مجبوره کړو چې یو ځل بیا او د میا ټي وي هم ډیره شکریا ادا کوم چې یو ځل بیا میلمه کړم دې سره. ډیره زیاته مننه. صابر باچا ثوابیوال صاحب مسافرو سم تږي ناست دي ځکه چې په وټساپ په مسنجر د ثوابۍ د نوخار د ضلع مردان د ټولو پښتونخوا نه که لر دي که بر دي ټولو خلکو ستاسو خپرونه ډېره زیاته خوښه کړې وه. اوس بیا په تمه دي چې صابر باچا ثوابیوال صاحب به راسره په خوږ غږ کې چې الله پاک درته ډېر ښکلی غږ در بخلی کومه روبایي او کومې ټپې به ورسره شریکوئ اسپیشلي مسافرو ته کوم چې په بار ملکونو کې دي په بار هیوادونو کې ژوند کوي. بس یو دوه کړی روبایي ده دا به ورته وکړو او مسافر چې خوشحالېږي بس د مسافرو ټپې به کوو موږ به نور څه ووایو مسافر د به ډېر خوشحاله شي. صحیح ده. زه پردیس کې ته په کلي کې جانانا په والله دا زندګي شوه ډېره ګرانه بس زمون د غریبۍ دی الله مل شي پاک ربا بس یو تا د آسانه سترګې مې ستا په لور کږې شوې لکه جنډې په شهیدانو کږې شینا د لوی لارې مسافره په دیدن موړ شوې که مخ بیا درواړومه کلی کې چرته ټیم پاس کېږي ښکلي ځوانان مسافرۍ له تلي دینا د ماښام مونځ دې قبول مشه دیدن دې پرېښود د ایمان کوي سوالونه دا مناسب در سره نه دي زه دې له دره بېنوا شړلی یمه هی بې وفا دا مناسب در سره نه دي زه دې له دره بېنوا شړلی یمه هی بې وفا خدای د کرونا مرض ورکړي ډېر مسافر بهر بندي دې ناراضي نه و خدای د کرونا مرض ورکړي یو غریبي بل مزدوري نشته میانا راځه چې دواړه قرنطین شو نه به غماز وي نه د خلکو پیغورونه
خلقو پی غورونا مور اختر لدرت لے نشم پا دعاگانو باندے پورتا کلا سنا پورتا کلا سنا تکتور سوے دستاستا سوے وربل تکتور سوے دستاستا سوے وربل چی دی اور دخ کلی مخ مخ کڑپ مابل چی دی اور دخ کلی مخ مخ کڑپ مابل پکرون از ماحول کی گویر شم نزدرت لیشم نرات لیشت میانا رات لیشت میانا لاس بدی زنی تپری نگدم زم مسافر جانان پو خدای سپار لیما خدای سپار لیما یو کال بنور هم درتا تیر کړم سپیر می نه چې جنډې بد ساتما جنډې بد ساتما وړې دې پاس کابل کی تیر کو پجمیراله سلامت غواړي خالونا سلامت غواړي خالونا دا مناسب در سره ندی زدل درابه نوا شړل یما هاي بے وفا دا مناسب در سره ندی زدل درابه نوا شړل یما هاي بے وفا مسافری دی روزی مشا وطن تراش ځواني بیرته ناراضینا بیرته ناراضینا مسافری کولې نشي زئی یادګم په لسمر وزرازینا لسمر وزرازینا یداو تخپل وطن تراشا دا ماشومان دې یادوي پریشان دینا یادوي پریشان دینا صابر باچا ورته سلام کړي ټول مسافر دی کو په هر وطن کې وینا هر وطن کې وینا تکتور سوے داستا استا سوے وربل چې دی اور د خپل مخ مخ کړه په مابل تکتور سوے داستا استا سوے وربل چې دی اور د خپل مخ مخ کړه په مابل آی واه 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 صابر باچا ثوابیوال صاحب حد دی وکړو قدرمندو کتونکو دا و صابر باچا ثوابیوال چې موږ ورسره نن ناست یو کو د ژوند بې وفا سلګو وفا وکړله او مسافرو دا مخکنی ویډیو په شان دا ویډیو بیا خوښه کړله نو صابر باچا ثوابیوال ته به یو ځل بیا زحمت ورکو تر هغه دمه ما میا ایاز احمد او صابر باچا ثوابیوال له اجازت راکوي چې چېرته م یئ ښاد آباد او بریالي اوسئ